السلام عليكم مرغرو منغني بلاك سرالو او تاسو چې کول شي برد ماني کنه سه نو دوته مالا کستې مې تاسو زي دو بلا کستې زي او ما لکه من ما دوس انجان یو سيده دو بوزي تاسو یو چې ما شاء الله نن موسم بیا ډېر خپل دی او موسم چې دی کنه سورس ته ورځ خپل کیږي ځکه چې موسم رو یخ تر پر راني دوس وروان دی یک انسان کې او زمو روان یم تاسو زم سره جوړی وسې چرته زې مو سیدا تاسو ته مونږه هر ورځ نوی نوی خو یو خدای دا زې چې کوي ګایز وې چې کوي دا چې کوي ماشاءالله تاسو چې کوي یو نیو ماشي ازه خو بکم چیر کو A few minutes later. خوره خاندې سي فکرای شي به ودی شي نه غوړې. بازه چې شي ودی نه یو بازه. ګوره بګې سانا. وېکس را لو. 1 hour later. Two hours later. Guys, like working. One hour later. Sabar. ګایز اوس چې کوم دی موږ ښار ته راورسېدو اوس چشمې لګی اوس لاس لوشا اوس راورسېدو ښار ته ښار ته وختي راورسېدو اوس اخوا سیند طرف ته ځو چې ستاسو دپاره موږ لکه دونه اخوا ځو چې تاسو ته یو ښه ویو وښایو د سیند اوس زموږ سره جوړې اوسئ چېرته ځئ مسایي ده اوس موږ دلته راغلو ځانه داسې ته راواړو او بیا به اخوا ځای چې وړوکی شانپان دی او کلي شان دی بیا به اخوا ځو سیند ته ځو A few minutes later. Taus tas da par za 0.5x ke video mein start ka mai chi tas ta da view nurum khure shi aw tas de ulak taraf ta dil che spi khase wa shi gaz ulak taraf ta na ki tas enjoy wa kin la kam chi enjoy wa tu amon fasin enjoy ko موږ وایي چې تاسو زموږ سره انجوای وکړئ داسې فیلینګ را کوئ که نه لکه تاسو چې زموږ سره دلته یې ښه اوس موږ رالو ښه دې ډب کې اوس موږ لامبو السلام
السلام عليكم جايز ما غوسي وكير بيا شباس بيتا بہت بڑیا من شفی اوکے ستارٹ گائز می تیری کی دې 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 په وس ور روان شو د سیران لار سویل شو وس ور روان شو پارک ته بیا لاړ شو هغه نه پس اس منګه خوراني فرانکو سيتا انترا دکان ته السلام علیکم بھائی جان هي برابرې او خیر ده سلام برګر دی سلام علیکم سلام جوس کلاسی تاسو مال مهرباني بھیا او جی ماشاء الله دا اوس زمون تصویر دوی ډیټ کو ډیر حد والا هدي پکړل اوس کوم دې نه دا مونږ کو چې له سي څنګه ده نا نور ماشاء الله ښکاری ښه صحیح حد والا ښه بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءاللہ ما بسم اللہ دیر حد دے بجانا گڈ دیر مہربانی ہم جو سہول سدوانا حد والی 10 بائی 10 1 اور لیٹر بھیا سر جی کم دے کنا دو یو گھنٹہ ہو گستا او بھیا تے پتہ نہیں لگی چڑائی ہوتا بھیا لاڑو کھا پل محنت چ کم دے کنا اگ ساتھ صحیح دا تھینک یو تھینک یو
زي ما بدي اياه ميوت كمان انا فاهم ولا هو جاي بس ها ما شاء الله وش كابتن انور داونز I'm going to go to the house. I'm going to go to the Shalpin. سونا خپل دې دې وخت دې وایې چې دې څه وکړې.